قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار، جهنم يصلونها وبئس القرار، وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله، قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. سورہ ابراہیم آیت 28، درود شریف ہو. ڈیرے خبریں قرآن کے دا کافران مبارک کے دی او خو، چونکہ دا قرآن مخاطب خو امت مسلمہ دے، دا امت دے قرآن خطاب خو دیتا دے، نو دا کافرانو دا دے قصو سا مطلب دے. پکار دا دے چی دا کافرو قصے خو سڑے کافرو تا کہے گا، مسلمانانو ته دغې د قصو دا مطلب دی چې دا کافرانو خو د هغه انساني وجود په حواله سره د خدای او سره دښمنی نه ده، د نفس انساني وجود په حواله خو مسلمان او کافر دواړه انسانان دي. که نو چې دا دې بدې شي او دوزخ ته غورځي، نو په دې نه معلومیږي چې دا خو د کیسه خویونه دي، چې هغه خویونه د دې خبرې سبب دی چې دې دوزخ ته ځي. کچرې دا خویونه په مسلمان کې که نه، نو موږ به دا نه وایو چې دې به یعنی دائمی جهنم کې وي، خو لکه خوی خو پکې د کافرو دی. د دې یو مثال دی په حدیث کې، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي، من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، هغه څوک چې قصدن عمدن منځ پریدی نو دی کافر دی. اوس ظاهره خبره ده چې په دې خو سړی کافر کېږي نه، ځکه چې ټول څلور واړه امامان په دې متفق دي چې سړی سور کافر خو نه دی. خو د دې مطلب اصل کې دا دی چې دا خو کافر دی چې منځ نه کوي، کافر چې وي نو هغه منځ نه کوي. نو که دې بالکل قصدن آمدن منځ نه کوي، نو دې خو هم په دې خوی کې خدای هغه سره یو شان دی. دا مطلب نه دی چې دې کافر دی، خو په دې خصلت کې خدای هغه سره یو شان دی. دغه شان ویلی دی، سباب المسلم فسوق وقتاله کفر، مسلمان ته کنزل کول دا فسق دی، نافرمانی ده دا خدای. وقتاله کفر، او مسلمان سره قتال کول دا کفر دی. حالانکه مسلمان سره قتال کول باندې سړی کافر کیږي نه، د دې مطلب اصل کې دا دی چې مسلمان سره خو قتال کافر کوي که نه، نو چې دیم دا کار کوي نو فرق کیا رہا. هغه شان خویونه دې ځای کې بیانیږي چې دا د کافرو دپاره دی، دا د ابدی جهنمیانو خویونه دی. او موږ ته د دې دپاره بیانی چې ځان باندې غور وکړې، ګورې هسې نه دا درکې ای یا خدای توبه مې دی کنی. موږ ته د بیانولو بیا څه فایده وه؟ پرېږده هندوان دي دوزخ ته ځي او سیکان دي ځي، موږ ته یې فایده څه ده؟ دا د دې دپاره دی چې دا وګورې په ځان کې ګورې. دا ما مخکې هم یو خبره کړې وه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه یو حدیث کې نقل دی چې
دا منافق سلور علامات دي. یو دا چې دې بهر خبره کې دروغ وي، دویم دا چې وعده خلافی به کوي، دریم دا چې امانت کې به خیانت کوي، او سلورم دا چې جګړه شي نو کنزل به کوي. ها زمونږ مصیبت څه دی؟ مونږ دا څیزونه بلکې تلاش کوو، حالانکه دې دپاره بیان کړي چې دا ځان کې تلاش کا. وګوره دا در کینه چرته چې یاره خبره دې دروغی او وعده خلافی کې او امانت کې خیانت کې دا څیزونه تا کې چرته نه. نو دا دې کې یو څیز بیان کړی دی او بس زه به په ځان کې تلاش کوم او تاسو به په ځان کې تلاش کوي. دا دې لپاره الم تر الى الذين بدلوا نعمت الله كفرا. آیات نه دي کتلی هغه خلکو ته چې چا د الله د نعمتونه په ناشکرۍ بدل کړ. د کفر نه مراد دا نه چې دا کافران شو، خو د الله نعمت یې په ناشکرۍ بدل کړ. او ابلیس چې دی که نه، نو هغه خو هغه د اقبال یو نظم دی، ما تقریبا یو یاره یو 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 شپږ کاله به کېږي چې ما تاسو ته ویلي دي چې د اقبال هغه نظم په یو درس کې وایو، سبق به نه وایو په هغه ورځ باندې. نو په هغه ورځ به د اقبال هغه نظم وایو. د هغې نوم دی ابلیس کی مجلس شورا. او سګران کار نه دی، تاسو یې واورئ یوټیوب باندې شته، او کتاب د اقبال کتاب چې دی ارمغان حجاز، د هغې لومبی نظم دی. دو دیوانونه دی که نه، اوس خو خلکو را یوځای کړي دي. نو بانګې دره او بال جبریل او ضرب کلیم او ارمغان حجاز دا په یو مجموعه کې د اردو ده، او پیام مشرق او جاوید نامه او اسرار خودی او پسچ باید کرد دا په بل مجموعه کې دی، دا فارسی ده. نو ارمغان حجاز کې دا لومبی نظم دی ابلیس کی مجلس شورا. ابلیس په تخت ناست دی او واړه واړه شیطانان ورته ناست دي، هغه مشیران دي. دا یو خاکه جوړه کړې ده. نو ابلیس خبرې کوي او بیا ورته یو مشیر، پهلا مشیر او دوسرا مشیر او تیسرا مشیر او چوتھا مشیر، هغې ولا مشورې م ورکوي او خبرې م ورسره کوي او دی مو ته بیا څه وایي. او ډېر عجیب او غریب دغه دی. نو هغې کې ورته هغه یو مشیر ور مانه شعرونه ویر دي اوسه. خو هغې کې ورته هغه یو وایي چې ابلیسه ته چې یې که نه استاجي ورته وایي که نه استاجي دی که نه ادی خو استاجي دی چې دا انسانان چې دي که نه ته د دې په رګونو کې ناستې او ته د دې په اسرار او رموز باندې ته پوهې کم کم ځای کې به کم کم سړی په څه څه طریقه وال غواړي دا په تاله چل درځي. او دا واقعي ده چې دا غلی چل ورځي. موږ ته به استاد وي چې د مولا شیطان هم ګورې مولایي مولا سره چې کوم شیطان لګېدلی هغه مولا شیطانی مولا شیطان ځکه چې دا د کم پنځلس کاله سبق ویلی دی که نه. نو چې څونه استادانو ته دی ناست دی نه ټول استادانو ته هغه هم ناست و او ده نه هېرېږي هغه ظالم نه هېرېږي نه. نو هغه چې کله راوباسلی شه او خدای چې کوم دی نو اوس رسوا کړ نو هغه یو عجیبه خبره وکړه وایي خدای تا خو زه راوباسلم خالف بما اغویتنی لأقعدن لهم صراطك المستقيم. تازه گمراه کړم برباد دې کړم اوس به زه دې ته ستا په دې لار کې ناست یم په دې قسم خوړلې دی. او بیا ورته وی ثم لآتینهم من بین ایدیهم ومن خلفهم وعن ایمانهم وعن شمائلهم. بیا به زه ستا په دې انسانانو باندې حمله آور کېږم، کله د مخکې طرف نه، کله د شا طرف نه، کله د ښي طرف نه، کله د ګس طرف نه. نو بیا سره دا ونه وې چې زه په دې څلور واړو طرفو باندې کله په دې باندې حمله آور شم نو ښه نو دوی به څه کوي؟ منظور به نه کوي، روژې به نه نیسي، حج له به نه ځي. دا ونه وې
ولا تجد اکثرهم شاکرین. زما د دغه حمله نتیجه بدای چې ستا په دې مخلوق کې به اکثریت خلک زستا ناشکر کوم. هیڅوک به داسې نه چې هغه ستا د نعمت شکر ادا کړي. اوم هغه دلته کې الفاظ دي، تا هغې خلکو ته کتلي چې چا د الله نعمتونه په ناشکرۍ بدل کړو. واحلوا قومهم دار البوار، او نازل خپل قوم لرا د تباہی کور ته، خراب حکمران ولګېد او خپل ټول قوم یې په بربادۍ لګیا کا، په بے حیائی په بے دینی د الله نه په بغاوت پدے اخبل قوم لگیا کا. نو بس دار البوار چ دے نو آخو جہنم دے، غیر نتیجے خو جہنم دا. نو جہنم یصلونھا، چدی باغ جہنم تورزی. و بئس القرار، او ڈیر ناکار دا قراری زید التب الا دا قرار بہ عمومی خو ڈیر ناکار زید. و جعلوا للہ اندادا، او دی ګرځولی دی د الله د پاره شریکان. لیضلوا عن سبیله، د دې د پاره چې خلق دغه د لارې نه گمراه کی. د الله د شریکانو نه بالکل ګورې تش بوتان مراد نه دی ګورې. ښه، هر هغه شی چې هغه د الله په مقابله کې راځي نو بس دا بوت دی، دا سنم دی. اس دور میں میں اور ہے، جام اور ہے، جم اور، ساقی نے بنا کی روش لطف و ستم اور، مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور، مسلم امدن لے ادویم حرم جوڑ کر دے، آ حرم نہ دے اسا، اس کو ساقی بدل شو، میں خانہ بدل شو، پتہ جی سکھ پوئی کہ نو بس اگر پوئی گی کہنا، او جام بدل شو، او بیا اور بس وہی چے ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے. دنوی خدایان چے کم پیدا شو نو پدے کہ ٹوڑ نہ لوے خدای چے دے نو اگر وطن دے، نیشن، نیشنلزم دا دا ٹوڑ نہ لوے بوتے، دا یو بوتے آو لکا پدے چے سو پوئی گی نو اگر پوئی گی کہنا. ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے، جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے. چکم کپڑا تو نیشنلزم تا اگوندا نو دا گورے دا مذہب دا پار کفن دے. مذہب کو تباہ کی دے ذرا، دا قوم او دا رنگ او دا نسل او دا جبی او دا علاقی پا بنیاد بانے دا حق او دا باطل فیصلے دا خود دین تباہ کی. دا پختو اردو دا فارسی او دا انگریزی او دا جرمنی پا جب پا دی بنیاد بانے، دا جب پا بنیاد، دا علاقی پا بنیاد، دا پاکستانی او دا بنگالی پا بنیاد فیصلہ کول. ہاں ایک ہو مسلم حرم کی پاس بانی کے لیے، نیل کی ساحل سے لے کر تا بخا کے کاشغر، دا کاشغر دا خور پوری دا نیل نواخلا، دا دا یو کلمی یو خلق دا ٹول، کدا رنگ سپینی ہو کا توری ہو کا زیڑی ہو کا جب آر سوئے او که سړی په گاونډ کې اوسیږي او کلمې والے نه نو هغه سره هیڅ تعلق نشته، هیڅ تعلق نشته. اولن مثال یې ښه، اولن مثال یې په دې شیخ ملتون ډېر فټ راځي. او هغه دا دی چې دلته عموماً داسې چې خلکو ته ګورې د گاونډي پته نه لري څوک دی، خو کې څوک اوسیږي، خو کلونه یو بل نه ویني کنه، سار دے موزی ہو بس اگر موزی ہو بس دے ہو ملنا خبری گیم نا چاہتا پا اختر کے کچھتا سوک پیو بل سر اللہ ملو کی نو دا بھئی او جب یا جمعہ تا سوک نزی نو بیا وڑ پتہ نہ لگے نو جدا کم ہو سر دیوال پا دیوالی کنا دا دور تا پتہ نی او خپل زوی پا سپین کی اگر سر آرش پا خبری کی کنا دا بولی اثر یو نسبت تے کنا ادا میں زوی دے اپلا رور میں پا جاپان کے دے اگر سر یو نسبت تے او خواہ کے چے دیوال پا دیوال گاونڈی دا اگر نا خبر امنی دقه نسبت د کلمې او د غیر کلمې ده. د کلمې خاون
هغه د دنیا په اخري ګټ کې نو زمونږ رور ده کاغه توريو کو شینیو کو سوري او چې بے کلمی او کافری نو کاغه د دیوال په دیوال گاونډي چې هغه قادیانی نو سور کافر ده زمو سره اس کار نشتا بس نو دا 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 دلته چې ویلې چې دی د الله لپاره انداد ګرځولې نو په هر دور کې ګوري د شرک مختلف یو شکلې مسلمانانو په یو شرک کې مبتلا دي ګوره لیدلوا عن سبیله د خلکو الله سره شریکان جوړ کړی د دې لپاره چې دا غد لارې نه خلق وړي قل تمتعوا توایا چې تاسو فائدې حاصلې کې اس دنیا کې متاع باندې فائدې حاصلې کې فإن مصيركم إلى النار تاسو اخیره ټکانه اور د جهنم ده ها دا دا چې قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال دا یو ډیره عجیبه خبره ده قرآن شریف کې یا ایها الذین آمنوا دا ټکی پنځه اتیا پیرې ذکر شوی ده ښه پچاسی پیرې قرآن کې یا ایها الذین آمنوا راغلی ده خو دا پچاسی واړه پیرې چې دي که نه نو دا په مدنی صورتونو کې راغلی ده مکی صورت کې یا ایها الذین آمنوا نشتا اوس یا ایها الذین آمنوا د الله د طرف نه مؤمنانو ته په داسې خطاب دی په داسې او مؤمنانو مکه کې ورته دا خطاب براه راست نه کړی مکه کې ورته داسې خطاب کړی دا اوس مکی صورت ته چونکې نو ده کې ورته ویلي قل لعبادی الذین ته زما د بندګانو ته ووایا چې چا ایمان روړی دی پر ایرا چې وته نه ویلې چې ایو الذی نامنو دې مې وجه ده وجه دا ده چې مکه معظمه کې مسلمانان بده ووایو دا اکټې او پیسې او ټکې خو به لږ زما په خیال مناسب نه وي خو لکه مسلمانان د یو نظم د لاندې خو نه وو کنه افراد و افراد سټیټ خو نه وو کنه انډیویژولز وو نو دوه تنه به دې طرف ته لاړل او هغه به لاړو د جمعې مونځ هم نه شو کولی دا خو تب جا کې چې کله عمر رضی الله عنه مسلمان شو نو هغه بیا وایي چې تاسو په دې دار ارقم کې ولې مونځ کوئ دار ارقم د یو صحابي ارقم ابن ابي ارقم هغه کورو نو هغې کې به راغونډېدل او مونځ به یې کوو مسجد حرام ته نه شو تللی نو هغه ورته وایي چې تاسو ولې د جومات کې ول نه کوئ جومات کې مې هغې په کاڼو ولي ابو جهل اینڈ کمپنی اہیں پکانو لی او پا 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 لوٹو پا پا خزل مولی او نگا کئی جگڑے کئی نو دا دا اگر دا ایمان دا روڑو نا رس تو بیا آگا ہوئے چے ذرا آزے رازے زبا مسجد حرام کی بتا سو منز کوئے ازو ہم والانے ما او بیا چے سو کانے رو لی نو بیا باقی سر گورو مونگ پختو کدا سوئے چے بیا با دا آگے بیا دا آگے مخی خبرے او زه به لاړ شم مونږ به ودرو ازه چې بیا څوک راشي نو بیا به ګورو خو هم صرف د مانځه کیفیت دغه شان وو خدا خدا هغه هغه ذاتي او شخصیت چې هغه له څوک مخې له نه شو راتلی او هجرت هم چې بیا کو کله نو نورو خلکو چپ چپا کر او کو هغه مسجد حرام ته راغلی دوه رکاته وکړو او بیا ابو جهل او دا خلک ټول ناستو نو هغې له خواله راغی وی شاهت الوجوه دا مخونه خدای خدای په مونږ کې او بیا ورته وی زه هجرت کوم پیغمبر پاک حکم کړی چې هجرت وکړه زه هجرت کوم مدینې ته روان یم که د چا دا اراده ای چې خپله ښځه راباندې کونډه کې او بچی راباندې یتیمانان کې خپله نو ما سره په دې لار کې بیا میلو شي په دې وزم خدا خود انډیویژولز خبره ده کنه دا خو ایز اسټیټ خبره نه ده نو قرآن مسلمانانو ته بطور ایمان او بطور یو دغه خطاب الا کړی چې دی یو نظم قائم کړی دی نظم اجتماعي قائم کړی دی نه پته ولګی دی چې کچری د مسلمانانو ریاست نی نو دا بس دا چې وایو چې بس ګډه بيزي دی
اوجي جا پیسو وکلو بس کہ اسلامی ریاست نہیں ایو باقاعدہ سٹیٹ نہیں ہوتا گئی او امیر نہیں نو بس گڑی بزی دی چچا کو تک کو لراوا چو بس پاگے بے روان کڑی زمنگ پہ گاؤنڈ کے خدے پاک او سٹیٹ قائم کرے دے خدے دے قائم دائم ہو ساتے ادا بد امام مہدی لخکری کا خیر ہے نو دا دل تا اس دے مومنانو تا خطاب دیکھو ترو پیغمبر علیہ السلام خطاب دے قل تو تو آیا زمان بندگان تا چاہ ایمان روڑے دے چاہ تا سو موس قائم کے وینفقو مما رزقناہم امونگ چولے سور کلی دا غین خر چکے دا خبروں دے را نگا دا قابل غور دا چاہ زکاة ٹکے نا دے یاد کرے گورے دا یقیم الصلاة اور پسی زکاة لفظ نا دے استعمال کرے وی وینفقو مما رزقناہم دا دے دا پارا چاہ دا زکات چاہ کم نسابو دا زکات کم ترتیب دے نو آگا مدینہ منورہ کے ٹول شوی دا حجرت نروستو او دا خبر ہو مکہ کی کی چونکہ نو اسی والا ترغیب اور کئی چاہ پا مسلمانانو خرچ کوے لکو پا خپل منز کے پیو بل خرچو کے او پٹ پٹ خرچو مو کے او کارا مو کے نو ابو بکر رضی اللہ نو بجوڑ لگے دو بس دا کم غلامان چھے پا مسلمانان کے دل نو آگا پیسے بے ورکو لے وغا بے دا خپل مالک نا واغا اس تو آزاد بے کر چھے پاگی کیو بلا لوں نو خرچ کوے پاگی نا چھے کم منگ اتا سولے در کری دی سرن پٹ و علانیتن کارا نا خرچ موقع تا قتل پکاری تا موقع مناسب بسڑے خرچ کلے پٹ کئی کلے بخکارا کئی عرض ہے کہ پٹم نیخا بعد تا دیو جنا علماء ویلی چی کم سی زونا فرائض واجبات تی ناکوری پڑا گا پکاری چی خلق دربانی تحمت نا لگئی چی دے قربانی نا کئی آدے ہوئی جنا پا ما خو تقواڑی را غالے بادا دا قربانی دل تا نکو ما چی تا تو با ٹک سنگ تیوڑو ما چی خلق رانا خبر نشی تقوا میں خرابی گی نہ نہ دا دل تک پدی کلی کی دے خلق کو پمخ کے اوکا چھ خلق در بانے تو ہمتوں نے لگے چھ قربانی نہ کہے چھ دان دچھ تو نہ ہوئے او دا شان زکاة ہم دا سی او شکل کے دا سی نہ چھ خلق کو تبدی اعلان کی چھ ما زکاة ورکا خو لیکن دا سی او شکل کے چھ پوئیشی چھ یرا خلق چھ دے زکاة ورکی نفلی صدقات چھ دی دے مثال بس منز دے کا نا بس لنڈا خبر دا منز مثال دے نو فرض منز خلق کم دے کہے پا جمعات کے وہ امامت ہے سرا کہے اخو کور کے ضرورت توجہ نہ دے یا تو مجبور ہے نور خو بسڑے جمعات تے سی او نفلی مون چھ سڑے کہے نہ با گرے خلق تو وہی نہ کدے شپے پاسی او کدے چاش مون کہے او کدے اشراق مون کہے او کما خام پاسی نفلو نہ کہے نہ با اعلان نہ منا کہے او او پکار دے چھ کوری او کہ خدا دے چھ سڑے کورو کہے بس خلق کڑو خبر نہ شی خلاف ثابت تے کاکا لذے ڈیر تنگ کڑو میں اور ویز چھ پاسم کا نا نوے اکثر را نوے وی تر پاتی شی ویرانے ہی ری نمو تے کاکا نکا تحجد نفل دی او وی تر واجب دی نو نا پلو کیا واجب دن پاتی شی او دا دے خبری ماتا سا ضرورت تے چی ماتا ہے کہ او دا کار مکو دا سے بیا ما سوتن وی تر کوا بس نگا پسی سونا تو پسی بس فورن وی تر کوا نخو کا پاسی دے دا جو دل نخو بے کے وکو نینو بس پاتی بشی سفر از خونا دی او تا دا غیر وجی نتانا نگا پاتی شی او نو بازی بازی سلے جی با چل کئی کنا مونگ تا استاز وی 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 یو کاکاو نو ایما تاوی چی زیوش پا پاسی دما تحجد اللہ او میکڑا پا دوی مش پا بیا پاسے دما او میکڑا وی پا درے مش پا خب پاسے دلے ما ویچی نیکو وی خب پا کٹ کی ویخ ناز دو با وی میں چی نیکو وی ما وطا ویچی ولی چو پاسے دلے وی نو بیا خوبا دے کڑیو وی ما تا ویچی گورا مولی سے با تا دا جمعی پروز مسالہ کڑی با چھے پیغمبر علیہ السلام یوش پا خلق ترہو تو تراوی والا ورکڑے پا رمضان کے سباش پا بیار ہو تو
نو بیا وته خلکو انتظار کو او ټول شپه صحابه بار ناستو چې اوس به پیغمبر پاک راځي او مونږ به دا امامتی را کوي د تراو خورا نه وته. نو سار مانځه کې تنغې بیا تپوس وکړه چې هغه مونږ خو ډېر زیات خوند کړی وو او تاسو وکړو بیا مونږ لم خوند راکړه بیا مونږ ټوله شپه انتظار کو. نو پیغمبر پاک وته په جواب کې ویدا مې استاذ تا نه مسله اورېدلې وه چې پیغمبر پاک وته په جواب کې وایي چې زه کم کار مسلسل کوم نو هغه بیا فرض کیږي گو ته خدای د طرف نه. نو ما تاسو ته دا تراوی بار بار ځکه نه کولې چې ما وی خدای در باندې چرته فرض نه کی بیا به د تګرانې. نو امام تهجد بار بار ځکه نه کول چې ته در باندې فرض نشي وې ما تندی له ټکرا واچو چې یا خالق پروردگار یا بابا پتا به څنګه فرض کیږي اخو پیغمبر وکنه هغه ته خو وحی راتل نو تا باندې به څنګه فرض کیږي دا بازی بابا گند نشکی. نمونز قائم کے او زکات ور کے دا خرچو کے پپٹاو پخکارا من قبل ان یأتی یوم مخ کے دا دینا چی هاگا روز در بانی راشی لا بیعن فی ہے چی پاگی کی بگواری بیع نکی گی مطلب دای چی دا سی بنکی گی چی تب سور کے ہو نال لے بس واخ لے دا سی نشکی دے ولا خلال او نه دوستی په کار راځي. الله الذي خلق السماوات والارض الله هغه ذات چې پیدا کړی دي اسمانونه او ځمکه په حق باندې پیدا کړی دي اسمانونه او ځمکه وانزل من السماء ماء او نازل کړی دي د اسمان نه اوبه فاخرج به من الثمرات رزقا لكم او روباسلی دي ستاسو لپاره په دغې اوبو باندې مینه ثمرات د میوونه رزقن رزق ستاسو دپاره وسخر لکم الفلک او په کارې لګیا کړي دي ستاسو دپاره کشته. دا خبره مخکې هم تېره شوې وه بیا بیا وکم. دا سخر ټکې چې دی که نه نو دا د دوو معنو دپاره استعمالیږي قرآن کې. یو د تابع کولو دپاره تابع کول اطاعت والا جوړول او دویم په خدمت کې لګیا کول. دا نو تابع جوړول دی ته وایي چې الله تعالی یو شی زموږ تابع کړي او چې زه ورته څنګه ویم نو هغه شان کوي دی ته تابع کول وایي. او په خدمت کې لګیا کول دی ته وایي چې زما د حکم تابع خو به نه وي خو خدمت به زما کوي. صحیح شو که نه؟ نو ګوره یو دعا ده چې هغه ټولو له پکار ده چې وایه که په سکوټر سړی سوریږي او که په موټر کې سوریږي او که په جاز کې سوریږي. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وانا الى ربنا لمنقلبون. نو خدای پاک به د حادثې نه بچ کوي. نو د دې دعا مطلب څه دی؟ پاکی دا هغه ذات لره سخر لنا هذا چې زمونږ د پاره دا سورلی زمونږ د حکم تابع کړی ده. ورنه اوخ که اترید مثال په تورو اوخ نه به په څو کسه بیا قابو کې او یو ماشومی او بس هغه چې کم دی نو یو لس اوخان یو بل پورې تړلي او روان یو بس هغه اوخان هغه پسې ځي. نو دا د حکم تابع جوړولو ته هم تسخیر وایي. او دویم چې دی نو تسخیر دیته وایي چې زمونږ د خدمت د پاره لګیا کړی دی زمونږ د حکم تابع نه دی. لکه سخر لکم الشمس والقمر نور اوس په مې الله مسخر کړی زمونږ د پاره نو زمونږ په خدمت کې لګیا دی. نور ګرمي راکوي رڼا راکوي او اوس په مې چې کوم دی نو د هغې خپل یو خصوصیات دي خو زمونږ د حکم تابع خو نه دی که نه په خپل طبیعت روان دي یعنې د خدای په حکم روان دي مونږ خو یو نشي مخکې کولی وروسته کولی. نو دلته کې دا چې ویلی دي نو دا یو دې ځای کې اوس خیال وکړه وسخر لکم الفلک ستاسو دپاره الله پاک کشته تابع جوړه کړې ده. دلته کې د تابع په معنی دی ځکه چې کشته له سړی کم خوا مخ اړی نو بس اړی ولې چې کم خوا دی په کې ځي نو اخوا ځي لتجریه فی البحر د دې دپاره چې دا کشته ګرځي په سمندر کې به امر هی دغه په حکم حکم خدا الله چلیږي. خدا دا چې بنی آدم له اختیار ورکړي نو دې سټیرنګ ولې تاوي را تاوي کنه. او وسخر لکم الانهار
او ستاسو د خدمت لپاره مقرر کړی دی نهرو نه او دا ورپسې بیا وسخر لكم الشمس والقمر او ستاسو په خدمت کې لګیا کړی دی نور اوس په مې نو دلته اوس نور اوس په مې دا سخر چې دی نو دا دغه لپاره نه دی د حکم د تابع کولو لپاره نه او زموږ په حکم نه چلیږي او زموږ خدمت کې لګیا دی نور خپلې فائدې اوس په مې خپلې دی دایبین مسلسل وسخر لكم الليل والنهار او د قشن الله پاک شپه ورځ مستاسو لپاره مسخر کړی دی و آتاکم او تاسو له در کړی دی من کل ما سالتموه هر هغه شی چې تاسو دا غنه غوښته دی دا بده کې بني ادم سوال پیدا شي چیرې چې موږ ته څو غوړو نه ټول را لنی را کړی کنه اصل کې دا څه ده کنه چې دا یو سوال به زبان حال وي یو سوال به زبان قال وي نو د بني ادم حال دا دی چې د تاسو ضرورت وي نو هغه وته الله پاک د پوره کوي د د حال تقاضا کوي چې ماته د اکسیجن نه نو هغه وته موجود دی د د حال تقاضا کوي چې ماته د زما د ضرورت مطابق ډوډۍ نو هغه وته موجود ده او ګورې دا یو لازمه خبره ده چې تاسو خیر د تجربو کې تاسو تجربو کې په یو سیز پسې ولګې چې دا د الله نه غواړي نو که دلې در نه کړو بس به جرمانه درکوم خو چې یو شي پسې سړی ولګي او که نه سړی دا خیالي چې بس ما په مخ لاس راښکلی نه دی او کار شوی نه دی نو داسې نه کېږي زمونږ حیثیت خو څه د زکریا علیه السلام په شان نه دی چې کومنې هغه په خپل عبادت خانه کې ولاړو نو خو چې څنګه د زوی سوال وکړو بس فنادت الملائکه وهو قائم یصلی فی المحراب داسې خو موږ نه یو کنه دعا قبلیږي او تاسو په دې تجربو کې چې یو شي پسې اونخلی او بس غواړی سوال نه پیدا کیږي چې دلې در نه کی او ام دې خبرې ته پیغمبر علیه السلام بالکل په صریح الفاظو کې دا خبره کړې ده یستجاب للعبد ما لم يستعجل د بني ادم سوال قبلیږي خو چې دې تلوار نه کوي نو هغې ورته وی ومل استعجال یا رسول الله یا رسول الله استعجال څه ته وایي تلوار څه ته وایي وی تلوار دې ته وایي چې دی وایي دعوتو و دعوتو فلم یستجب لی دی وایي یاره ما خو دوا وکړه پرون مې کړې وه ما خام مې بیا وکړه وه ماسخوتن مې بیا وکړه یاره نه کوي کار مې نه کېږي نو وایي دعو دعا دعا پرېږدي بس نو بس بیا نه کېږي یا کار واقعي بیا نه کېږي ځکه چې نو د دې وجې استعجال نیخه دا یو خبره ده دویمه دا ده چې داسې ډېر سیزونه وي چې هغه په یو موقع باندې به زموږ دپاره مناسب نی نو الله د خپل حکمت مطابق موږ له نه راکوي چې کله موقع راشي نو بیا راکي او د دې داسې یو لنډ مثال دی ښه چې زموږ یو ماشوم وي که نه نو په هغه خو باندې د پلار سود کېږي که نه د هر خبرې سود پرې کېږي خپل زوی باندې او هغه د یو شپږو کال وي او دې روان په یو ښه مصروف روډ باندې اوس هغه ماشوم تړتکې جوړې کې چې داجي ته دې بل سیټ باندې کېنه دا ګاډۍ زه چلوم نو ولې د دې پلار پرې سود نه کېږي خو نه بچې دا ستا دپاره نه دی که نه دا ستا او د دې وخت نه دی او چې کله هغه د دې خبرې قابل شي چې دا ګاډۍ چلولی شي نو بیا په هغه زور هغه پلار یې د ډرایوینګ نه بړوس خاني او وایي چې اوس راشه ته کښېنه بیا ولې په زور دا ګاډۍ ورکوي چې زما ته اړس خان دی دا خو یو ادنا مثال شو زموږ د پوهې دپاره ډېر سیزونه داسې دي چې هغه زموږ د موجوده حالت سره مناسب نه وي د الله په نظر کې ته ترې غواړه چې کله د حال د هغې قابل شي دله به یې درکړي لکه وړوکې ماشوم چې وایي چې ما له ګنیرې او غاښونه نه نو چې کله روغې چې بیا له دې ګنیر وړي نو په دې مصلحت خو پلار پوهېږي که نه نو هغه خو د ټولو نه لوی مصلحت والا ذات دی او د ټولو نه لوی حکیم ذات دی هغه په دې پوهېږي چې د حکمت
چا د پاره چې کوم مخ مناسبی هغه شان ورکې یو بل او بل مې دا خبره کړې وا چې وی ډیر کرته یو ډیر نیک صالح سړی سوال کوي کار نه کوي دا ټولې د خبرې سره دا مختلف پهلوګان تړلې دي ګوره یو نیک سړی یو صالحی او کار نه کوي دا واګانې باندې روچوي او کار نه کوي او د هغې په مقابله کې یو فاسق فاجر سړی یو بد عمله او هغه یو دوا وکړي بس هغه کار وشي نو دې څه مطلب دی چې دا نیک صالح سړی د خدای نه دی خوښه دا بد کردار یې خوښ دی نه نه داسې نه ده وی الله پاک فرشتو ته وی دا بد کردار وته یاد کی یره د دا شکل را باندې بد لګي چې دې داسې غوړي دا کار ولا فورن وکړي چې دې زمانه دا سوال نه کوي ما باندې دا دوا بد لګي چې بس رکشي اکار ولا وکړي او دا نیک چی نو دې دواګانې کوي او الله فرشتو ته وی مکه وی دا کار دل دا مطلب مو ورکوي مله دا جلا خوند را کوي ا دې چې دا فریاد کوي دا مانه غواړي نو ما دا خوند را کوي نو چې کار یو شی بیا خو نه سوال نه کوي نو صبر وکړي پرې دې چې نور دواګانې وکړي نور راته وځړي نو ډېر کړه ته داسې ومي نو دا ضروري نه چې لکه بس هر سړی مونږ چې لوی بزرګ کیسه اور بس بیا سړی په ځان په هغې ور قیاس کې چې هغه هو کار وشه زما دا خو نه کیږي نو ته هغه شانې د دې وجې نه بس د بني آدم کار غوښتل دی نو آتاکم من کل ما سالتمو یو بله خبره پیغمبر علیه السلام فرمایي چې کوم سړی ماسوتن په اودس کې اوده شي او د شپې په شپه کې چرته سترګې وغړېږي اسې سترګې وغړېږي ځانته سه ګړی نه وي په ټایم کړی اسې سترګې وغړې دی او چې راویښ شه نو په ډډه وړې ده او د الله یو نوم یې واغشته بس هغې که هر څه ووایې سبحان الله یې ووایې الحمدلله یې ووایې الله اکبر یې ووایې لا اله الا الله یې ووایې او د دغې اذکارو دپاره څه د اودس ضرورت هم نشته نو چې هغې دپاره یتعار ټکه استعمال شوی دی چې دې د شپې پاسي او بس د الله یو نوم واخلي خو چې اوده کېده نو په هغه وخت کې اودس و او ظاهره خبره چې اوده شي نو بیا خو اودس مات شي نو چې دې د الله د نوم والي او دې د دې نه وروستو د الله نه د دنیا او د آخرت کوم سوال کوي نو الله بیا قبلوي په دغه شپه کې په دغه برستن کې دن نه نو داسې څوک کوي نو اول خو دې سړی ځان کې څه صلاحیت پیدا کړي نو بیا ته وګوره چې قبلی کې نه قبلی کوئی قابل ہو تو ہم شان کئی دیتے ہیں ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نہیں دیتے ہیں یار خو بس دا جواب شکوا دا کا نا اگر شکوا کہ اسو شیرو نے دیا خطرناک کندگی دی انو ندی ویل پکار اور ڈیر کیا نا نہ خدا شان سارا مناسب نہ دی خدا جواب شکوا چاہ کا نا نو بس دے کے خواہش استنی والی دی خلق اللہ سمے بس مونږ سره دی وخت نشته ها مونږ خلک خو د فیسبوک نه نوزګاری نور دا تو بوتو نه بلکې دا به ته وایم چې دا اقبال دا ټول شیز په دی موبایل کې هم دی که نه دا یې خپل ایپ دی هغه ډاؤنلوډ کړی نه اقبال پکې ګوره خدای دې ټول له توفیق ورکړي اقبال ګورې شاعر نو ها دا شعر خو د اقبال د فلسفې او د اقبال د درد او د اقبال د علم د ترجمانه او ذریعہ وا چې په نثر په ځای باندې خبرې په شعر کې کړې دي نور خو هغه خو هغه یو لیجنډ شیو او شانور شاه کشمیری صاحب سره ملاقات شو نو بیا د اقبال نه چاته پوه شو چې شاه صاحب کو کیسا پایا شاه صاحب د څنګه مونته هغه ته وی ما په یورپ کې په یورپ کې او جرمن کې او په یو ځای بل ځای کې د فلسفې سبق وې هلته مې وخت ضایع کړی دی ما ته څه پته وه چې د دنیا جهان د ټولې فلسفې د شانور شاه صاحب په ذهن کې پرتې دي قدیم او جدید فلسفې ټولې خو شانور شاه کې پرتې دي نو بیا د شانور شاه صاحب نه تپوس وکړه اقبال کو کیسا پایا
આવો તપા જળાશે. વેધોસ બુઢા એમાં અવસ ખબર તરફીનીશ દીદી માતા ઢેર અફસોસ રાજી છે સ જવાન મેં આવતા ઇકબાલ માતા મેલો શેવે ઝમ દશા વે અનવર શાહ સ્તરગો પર ટોલ જિંદગી કે તો ઇકબાલ ઉમર ઝહીન ઓ કાબિલ ઇન્સાન નહીં દીધેલે. નોમાં વધુ તો સબક ખોલ્યો છે અદને મળ્યા સા જોડેલા ખૂબ બસ. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. او کتا سود اللہ دے نعمتونو شمار شروع کے لا تحصوها نو ہاتے نہ شکول. او شیخ زادی سے پدے کلی کلی ویلی دی ویدہ بنی آدم دا اللہ تعالی دیو نعمت شکریہ نشی دا کولی دیو نعمت او وقت دا دا سا دا خا سا چې دی اخلي کنه نو چې را چې اخلي نو دا یو نعمت اچو واپس را پریدي نو دا بل نعمت. نو چې دی په دغه دوران کې شکریا و اوباسي نو اسا به څنګه اخلي. نو چې دی دا ټول ژوند دی ته وقف کی چې صرف ته دی ساګانو شکریا اوباسي نو مې نشي اوباسلی. د دې وجې نه یو مسله ده دا مخکیم جوړ تیره شوی وه. یو سړی په دغه کې ووینه که نه په یو تکلیف کې یو مرض کې او بعض اوقات په دې لاره باندې من روانی چې د یو لیونی ووینې او هوی په دې یخنۍ کې خپې ابلې خپې روانې او په یو بد حال الله ته ګرانه وه چې مونږ همدغه شان پیدا کړی وی هغه ته څه ګرانو او دې کې ما څه درخواست کړی چې ما داسې پیدا کړ ما څه قابلیت چې ګنې هغه زه داسې پیدا کړم. نو دې دوران کې د پیغمبر پاک یو دعا ده وېدا وایه هر تکلیف کې چې یو سړی وویني نو دا دعا وایه الحمدلله الذي عافاني مما ابتلاك به الحمدلله الذي عافاني مما ابتلاك به حمد دې هغه الله لا چې مالې عافیت را کړې دې زی ټیک پیدا کړې ما او د هغه تکلیف نه چې دا کم کې ته مبتلا کړې زی روخ پیدا کړې ما وفضلنی او مال فضیلت را کړې دې علا کثیر ممن خلق تفضیلا په ډیرو مخلوقات باندې ز فضیلت والا پیدا کړې ما سترګې مې کار کوي پوزه مې کار کوي جبه مې کار کوي شونډه مې صحیح دي غاښونه مې ټیک دي غوږونه مې ټیک دي دماغ میں ٹکتی لاس وخ پہ میں ٹکتی او نور دو وجود اندامون میں ٹکتی گوتے میں صحیح کار کئی جوڑوں نہ میں ٹکتی نو لکت پسس بسڑے شکریہ ادا کئی وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا تاسو ایشو احادہ نشے ادا کولے اِنَّ الْإِنسَانَ لَظُلُومٌ كَفَّارٌ انسان گورے دخپل اصل پہ ادبار سرا لوی ظالم دے او ډیر لوی ناشکر دی. چې څنګه دا نعمتونه بے پایا ودی شکریا نشي ادا کړی نو د دې خو څه حق ادا کول غواړي او غدا دی چې بني آدم فارغ ناشتی نو بس سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا دی وی نو څه خو ادا کیږي کنه څه خو ادا کیږي حق ہونی چاہیے ادا کہہ دے حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا کر نو حق خدا دے جی حق ہونی چاہیے ادا کہہ دے خدا دے جی سخو بوشی اللہ دے پٹول رحم کے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الم ترى آیاتان ذکتلی الی الذین آغ خلقو تا بدلو چې چا بدل کو نعمت الله دا الله نعمت کفرن پنا شکره و احلوا قومهم او خپل قوم ورکوز کو دار البوار د هلاکت کورتا جهنم چې دوزخ ته یسلونها
چې هغې ته به دی ورځي او وبئس القرار او ډیر بد ځای د قراری دی. وجعلوا لله اندادا او دی ګرځولې دي د الله دپاره شریکان. لیضلوا عن سبیله د دې دپاره چې دی د هغه د لارې نه خلک ګمراه کړي. قل تو وایا تمتعوا تاسو فائدې حاصلې کړئ. فإن مصيركم إلى النار پس تاسو ورګرځېدل اور طرف ته دی. قل تو وایا لعبادي زما بندگانو ته. الذين آمنوا هغه چې ایمان راوړی دی. يقيموا الصلاة چې دی مونځ قائم کی. وينفقوا او خرچو کی. مما رزقناهم دا هغه مال نه چې مونږ دی له ورکړی دی. سرا وعلانية په پټه هم او په ښکاره هم. من قبل ان یأتی مخکې د دې نه چې راشي. یوم هغه ورځ. لا بیع فیه چې په هغې کې به خرڅول نی. ولا خلال او نه دوستی. الله الذي الله ذاته خلق السماوات والارض جسمك اسمانونه پیدا کړی دي. وانزل من السماء او نازل کړی دي د اسمان نه. ماء اوبه. فاخرج به پس روباسي پاغه سره. من الثمرات د میونه. رزقا لكم رزق ستاسو د پاره. وسخر او د حکم تابع کړی دی. لکم ستاسو د پاره. الفلک کشته. لتجریه چې چلیږي. فی البحر په سمندر کې. بامره د هغه په حکم. وسخر لکم الانهار او مسخر کړی دی ستاسو د پاره نهرونه. وسخر لکم الشمس او ستاسو په خدمت نور لګیا کړی دی. والقمر او سپومه دایبین مسلسل. وسخر لکم الليل او ستاسو په خدمت لګیا کړی دی شپه. والنهار او روز. وآتاکم او درکئی تاسو لا. من کل ما سألتموه هر هغه شی چې تاسو ته غواړی. و ان تعدوا او کچر تاسو شمارے. نعمت الله د الله نعمتونه. لا تحصوها نو تاسو د هغې احاطه نشئ کولی. ان الانسان بے شک انسان. لظلوم ظالم دی. کفار ناشکر دے. دا یو حدیث دے لکوٹی اگت دے. ابو هريره رضی اللہ عنہ وی چې پیغمبر علیہ السلام فرمائی. غزا نبی من الانبیاء صلوات اللہ وسلامه علیہم. پیغمبرانو کې او پیغمبرو او غا جهاد لا تلو. فقال لقومه نو چا کم مجاهدین ور سره او قوم خلق او غی ته وی لا یتبعنی لا یتبعنی رجل ملک بزع امرأت ما سره به ګورې هغه سړی نه ځي چې څوک یو ښځې سره نکاح کړي. وهو یرید ان یبنی بها ولما یبنی بها او اراده دا وي چې د ښځې د ارزه را واده کړم او لاره واده کړي نی. یعنی مطلب یې دا چې کوېدن شوی د خو واده نه شوی. نو داسې سړی ما سره نه ځي. ولا احد
بنا بیوتن لم یرفع سقوفها او هغه سړی چې هغه کوټې د کوټو دیوالونه خېجولي او چته پې نی اچولله ولا احد اشترى غنما او خلفات وهو ينتظر اولادها او نه به را سره هغه سړی ځي چې هغه اوښې یا چیلۍ اخېستې او د هغې د بچو په تمه وي او درنګ ساتله هغه لنګېدو والی دا به هم را سره نه ځي. دا ولې دا درې قسمه خلک چې دي که نه دی به شاته په سوچ کې پراتی او جنگ هغه سړی کولی شي چې هغه ځان د دنیا نه کټ آف کړي. نو چې دی اوس په دې سوچ کې چې ډولۍ به راوړم نو بیا چاته جنگ کېږي. دلته یو نو نجی صاحب نه هلته ملګرو وی چې یاره دا څه چل دی چې مونږ د سې روزې له راشو که نه نو د خوراک تباهي کوو او کلی کې نه خورو. نه هغه ډېر عجیبه منطق ورته ووی ورته وی وی ډوډۍ ته چې د بنده اړه نه کېږي که نه نو دا بنده سره غمی غم د څه شي غمی نو بیا د بنده ډوډۍ ته اړه نه کېږي. د چې سې روزې لاړ شي نو دنیا غم خو د شاته پرېښود او د دین غیر ورته لا راغلی نه دی. نو نه دنیا شته او نه د دین شته نو هېڅ غمی نه شته نو جوړ ډوډۍ ته وختي نو چې د ده دا غمی چې ډولۍ به راوړمه نو دی خو بیا جنګ نه کوي او ځان به بچ کوي. دغه شان هغه بل به هم په دې غم کې چې هغه لنټر به څه کېږي او هغه بل به وایي چې اوخو به څه بچي څه به څنګه شوي نو ما سره به بالکل داسې سړی دي چې هغه فارغ البالي چې بالکل یې شاته څه غم نه نو هغه بې جګري سه لړیږه که نه. فغزا فدنا من القرية صلاة العصر د مازدیګر په ټایم کې د مانځه په ټایم کې هغه کلي ته ور نږدې شو چې کوم ځای کې جنګ و او قریبا من ذلك فقال نو اوس ګرم جنگ دی او د دننه نور غروب کېده او چې تیاره شي نو په اوس وخت کې هم چې تیاره شي نو بیا کار روان شي. په دې دونه ټیکنالوژي کې هم ګورې لایټ خو هر ځای کې نه نو هغه وخت کې سو نو ده ویي چې خدای که دا نور رانه غروب شو تیاره کېږي او دا دغه به نیمه کې پاتې شي بیا به سبا سار ته پاتې کېږي. او اوخو پیغمبر فقال للشمس نور ته مخ که او نور ته وایي انک مامورة و انا مامور نوره تم د الله په حکم یې زم د الله په حکم یې ته چې روانې غورځېږي او بیا راخېږي او بیا غورځېږي او بیا راخېږي خو د خدای په حکم چلیږي او زم د خدای د دین لپاره روته یم. او بیا یې سوال وکړ وی اللهم احبسها علینا خدایا دا نور راته ودروه چې دی نه غورځېږي نو ښه به یې. نو پیغمبر علیه السلام فرمایي فحبست نور ودرېد په ځای ماښام کېده نه بیا چې تر څو د جنګ کو نو نور په آسمان ولاړو حتى فتح الله عليه تر دې چې الله ورته فتح نصیب کړه فجمع الغنائم او بلا غنیمتونه را جمع کړه فجاءت یعنی النار پخوا دا طریقه وه چې قرباني او مال غنیمت دا به دواړه په میدان کې کېښود او د اسمانه به اور راکوزېده او هغه به یې خوړل نو دا به د دې د قبولیت علامت او دا خبره قرآن کې هم شته حتی یأتینا بقربان تأکله النار لتأکلها نو اور د بره نه راغی راکوز شو خو هغه مالی غنیمت دی ټول په ډېرې ایښې و او هغې پورې رو رسېده خو کته راکوز نه شو فلم تطعمها نو بس دا پیغمبر ودرېده او خلکو ته یې وی ان فیکم غلولا په تاسو کې خیانت شوی دی چا خیانت کړی د مالی غنیمت نه چا څه شی اخېستی دی څه پکې پټ شوي دي د هغې د وجې نه په خیانت والا مال کې چې دی نو خدای پاک قبولیت نه راولي. فلیبایعنی من کل قبیلۃ رجل
د هر قبیلې نه یو یو سړی راځي او هغه به ما سره بیعت کوي دلته کې. نو بیعت به دا فایده چې ما سره به لاس ملاوي کې ما ته پته لګي. فلزقت ید رجل بیده، یو سړی چې راغی نو د هغه لاس په ده په لاس پورې کله کون خطا هغه بیا لاس آزادو هغه آزادېده نه. فقال فیکم الغلول، وی په تاسو کې دی، دا مطلب نه چې پتا کې دی، خو ته د دغې قبیلې د نماینده په طور راغلی نو پتا سو کې څوک دی. نو فلتبایعنی قبیلتک، اوس باقی قبیلو ته تاسو بس پیغمه شوی، او دا یو قبیله چې دا یو په یو به مال راځي، یو یو سړی به را سره اوس لاس ملاوئ. دا کار ګورې نن سبا نه شي کېدی، ښه هسې نه چې اوس چې دا سړی وایي چې ما سره د خلک لاس ملاوئ بیا ورپورې د هغې لاس انخلي، هغه پیغمبر وو. فلزقت ید رجلین او ثلاثه بيده، د دو یا د دریو کسانو لاس د پورې کلکون خط. فقال فیکم الغلول، وی خیانت تاسو کې، تاسو دو یا دریو کسانو بس تاسو دا کار کړی دی، غنیمت راوړلې، چا چا څه پټ کړی دی، نو هغې په درې کسه یو شی پټ کړی و، او هغه دا و، فجاءوا برأس مثل رأس بقرة من الذهب، د غوا د سر برابر سره زرې پټ کړی و. خدای ته مې توبی، دا به څو نظرو د غوا د سر برابر. فوضعها، نو هغې روړ کېښود، فجاءت النار فاکلتها، بیا اور راغی او شی ټول اوسوځو. بس د هغې خبره خلاصه شوه. ورپسې پیغمبر پاک خپله خبره کوي، اوس وی فلم تحل الغنائم لأحد قبلنا، د غنیمت مال چې یعنی په مال غنیمت کې د کافرانو نه په جنگ کې سواغشتې شي، نو دا د هغې دپاره حلال نه وګورې. ثم احل الله لنا الغنائم، بیا زمونږ دپاره الله پاک غنیمتونه حلال کړه. لما رأى ضعفنا فأحلها لنا، زمونږ ضعف ته الله پاک وکاته نو غنیمت یې راته حلال کړه. یو مختصر غونته کې حدیث دی، بس دې سره به دا باب ختم شي. بیا حکیم ابن حزام یو صحابی و، هغه وایي چې پیغمبر پاک فرمایي البیعان بالخیار ما لم یتفرقا، خرید و فروخ چې څوک کوي نو خریدار هم او فروخ کننده هم، دې ته یو اختیار حاصلی چې تر څو پورې د یو بل نه جدا شوي نه، کنه دا خو یو فقهي مسله ده اوږده، خو مطلب یې دا دی چې دی کله د یو بل نه جدا شوي نه، نو تر هغې پورې دې هغه شی واپس کولی شي، که مجلس بدل شي نو بیا نه شي واپس کولی. نو فإن صدقا وبینا بورک لهما فی بیعهما، که چېرې دې دواړه رشاوي او وضاحت کوي د خپل مال چې یاره زما په دې څیز کې دا عیب دی هغه واضح کوي، نو د دې په بیا کې به خدای پاک برکت پیدا کړي. و ان کذبا وکتما، او کنه دروغ وي او د خپلې مبیعي یعنی د هغه سیز هغه عیب پټي، نو محقت برکت بیعهما، بیا ګورې د دې د بیع هغه برکت خدای پاک ختم کړي رک شي. نو چې کم شی بنده خرڅوي او دته د عیب پته چې دی کې دا عیب دی دا نقصان دی پکې، نو هغه خلکو ته بیانول پکاري، خو چې ده ته پخپله پته یې چې وته نه خو بیا نه که نه، خو چې وته یې نو ګورې دی به د خپل څیز هغه عیب خلکو ته ښکاره کوي. اللهم صل علی سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا ما الهكم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم الف لام م الله لا اله الا هو الحي القيوم. خدای پاک زمونږ مغفرت وکړي، زمونږ د مور او پلار مغفرت وکړي، مونږ ته ګناهونه معاف کړي، زمونږ مور او پلار او ورونو خویندو ته ګناهونه معاف کړي، زمونږ ښځو او بچو ته ګناهونه معاف کړي، امت مسلمه ته خدای ته ګناهونه معاف کړي، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعاګانې زمونږ د پاره کړي. یا الله پاک چې څومره دعاګانې د خیر کړي دي هغې کې ټولو کې زمونږ ایسو کې، او چې کوم فتنو نه پناه غوښتې د هغې نه مونږ لم پناه راکړي. یا الله پاک شکر گزاره او ذکر کوونکې جبه مونږ لراکې، او شکر گزار زړه زمونږ نصیب کې،
او خدای پاک زمونږ د نظر او زمونږ د غوږونو زمونږ د لاس او خپو د دل او دماغ حفاظت وکړي. د دې زمانې د اشرار او ارزالو نه خدای ته وساتي. د ناکار بیمارو نه راته خدای ته حفاظت را نصیب کړي. او چې څوک په سسه کې مبتلا دي نو خدای ته ولې شفا کامل ورکړي. یا الله پاکه د دنیا او د آخرت خیرونه او برکتونه او رحمتونه او نعمتونه زمونږ ټولو نصیب کړي، عافیت هم نصیب کړي. او خدای د دشمنونو د خلکو د زور ظلم نه، د زیاتی نه، د پردی حق د والو نه مونږ ټول محفوظ